هسې نه لاړه شي ټول عمر تېروتنه وکې، یو ځل به بیا د خپلو سترګو نه پوښتنه وکې. هسې خو نه کېږي چې ځان په تا په زور خوښوم، زه به زړه درکم خو که ته چرته غوښتنه وکې. خلک یو بل ته سره وایي چې ورځ دې په خیر، ته په سهار کې په تېرو بڼو ویشتنه وکې. د خپل زړګي سره مې دولس کاله ظلم وکړو، خدایه زما غوندې سړي ته به بخښنه وکې. د خپل زړګي سره مې دولس کاله ظلم وکړو، خدایه زما غوندې سړي ته به بخښنه وکې. سپین غره ماته شنو خالونو نه مرغي جوړېږي، یارېږم هسې نه ګذار د چا په زنه وکې.